ملګرو لزمکه څخه سلور سواتیا فوټه پورته سلور درو پینځه سو کاله پخوانی د غیزا په دې حرم کې داسې سو چې د دې د لیدو لپاره ساينس پوهانو روبوټک کیمرا جوړ کړه. تر یو ځای پورې لا تلو وروسته کیمرا ودرېده ځکه د کیمرې مخې ته یو د تیږې تخته راغله. د ساینس پوهانو په وینا د دې تختې شاته یو داسې راز دی چې له څلور نیم زره کلو راهیسې چا نه دی لیدلی. په هر قیمت په دې راز دوی ځان پوهول غوښتل. د دې لپاره دوی د یو ریپورټ مخې ته ډریل ماشین ولګوه، د تیږې په تخته کې سوری وکړ، بیا په دې سوری کې یوه کیمره ورننه باسل. د دې وروسته د دې تختې شاته یو داسې منظره وکتل شوه چې تر څلور نیم زره کلو راهیسې چا نه و لیدلې. د ویډیو تر پای را سره پاتې شئ او زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. ملګرو، ایجپت یعنی مصر کې ټول 138 لوی حرمونه دي چې په تیرو زرګونو کلونو کې د ډیرو زلزلو او ورسره د لویو طوفانونو مخه کړې، خو تر اوسه په یو حرم کې لږ فرق هم نه دی راغلی. په دې کې تر ټولو لوی د غیزا لوی حرمونه دي او دې حرم 14 جریبه ځای نیولی، یعنی په دې حرم کې یو یا دوه نه بلکې نهه د فوټبال میدانونه ځای. د یو څېړنې له مخې په دې حرم کې 3 لکو نه هم زیاتې تیږې لګېدلې چې په دې کې د ځینو وزن 50 ټنو پورې و. که د دې ټول وزن ته وکتل شي نو د دې ټول وزن 6 لکه ټنه دی چې د 1200 برج خلیفه له وزن سره برابر دی. نو دومره لوی او عالیشانه حرم د جوړولو مطلب څه و؟ زرګونه کلونه مخکې چې د دې د جوړولو وسایل هم نه ول، نو دا یې څنګه انچ په انچ لیول کړی او څنګه یې بغیر د کرایم څخه دا تیږې تر 470 فوټه جګوالي ته ورسول؟ او د دې په جوړولو کې د کومو انجینرانو لاس و چې دا یې دومره مضبوط او د دې ټول اړخونه یې د کیکن د 1.5 درجو زاویه کې جوړ کړل؟ د دې هر څه په اړه به په دې ویډیو کې پوه شئ. نو راځئ چې شروع کړو ویډیو. چیلنج نمبر 1، د ډیر وختونو څخه ډیر څېړونکي د دې حرم د ساختماني تخنیک په پوهېدو لګیا دي چې څنګه د دې حرم اړخونه دقیقاً شمال، جنوب، ختیځ او لویدیځ یې بغیر د کمپاس یې څنګه جوړ کړل. د یو څېړونکو په وینا تر ټولو مخکې د هغې وخت انجینرانو به یوه داسې ځمکه تلاش کړې چې دا دومره درنو تیږو وزن برداشت کړي، او د هغې وروسته پولر ستوري چې د هغې په مرسته د ځمکې اړخونه معلومیږي، د هغې په مرسته دوی د حرم هر اړخ نخه کړ. نه یې د کمپاس په واسطه او نه یې د کوم بل ماشین په واسطه، د آسماني تخنیک په واسطه یې زرګونه کلونه مخکې د دې حرم لارښوونې یې په نخه کړي. چیلنج نمبر 2، دا چیلنج و د ځمکې لیول کول. په کومو 14 جریبو ځمکه کې چې دا حرم جوړېدو د هغې لیول که لږ هم خراب و، نو دغه د تیږو د غره درېدل ناممکنه وه. اوس د دې ځمکې د لیول کولو لپاره د هغه وخت انجینرانو سره نه لیزر لیول و او نه ببل لیول و. د متخصصینو په وینا د ساختماني ځای ټول اړخونه به یې کنده کړ او بیا به یې د هغې وروسته پکې اوبه واچولې، او د یو اړخ د اوبو لیول څخه به یې د بل اړخ د اوبو لیول میچ کوو. د ځمکې هغه برخې چې د اوبو له لیول سره میچ کېدې نه، هغه به یې د چینې او سټکو په واسطه به یې لیول کول. د ډیرو متخصصینو په وینا چې پخوانیو مصریانو د دې اوزار څخه هم ګټه اخیستې چې د دې دواړو اړخونو کې لرګي او د هغې په منځ کې د رسۍ په واسطه یو تیږه ځوړندوي. که تیږه له ځمکې سره ولګېده او د هغې رسۍ پوره مرکز ته راشي، نو د دې دا مطلب دی چې ځمکه په کامل ډول لیول ده. چیلنج نمبر 3، اوس د ساختماني کار اړخونه هم سم شوي وو، نخې هم شوي وې او د ځمکې لیول هم ټاکل شوی وو. اوس وار و د ساختماني کار د شروع کولو چې د لکونو ټن وزن لرونکي لوی تیږې ضروري وې، خو د دې تیږو د ماتولو لپاره نه دوی سره ګرینیډ و او نه جیک هیمرز، خو بیا هم دوی دا 50 ټنه تیږې ماتې هم کړې او دوی ته یې د مربع شکل هم ورکړ. خو دا د څه په مرسته یې داسې وکړل؟ صرف همدا اوزار و چې تیږې یې پرې ماتې کړې. د دې ساختماني کار چینی صرف د مسو څخه نه وه جوړه شوې، ځکه هغوی هم پوهېدل چې مس نرم دي او تیږې نشي ماتوي. نو د دې لپاره دوی یو بل کیمیکل ارسینیک هم په دې کې استعمال کړ، او د مسو او ارسینیکو په واسطه جوړه شوې دا چینی د لرګیو د سټکو په واسطه و په تیږو وهل کېدل، او تر 100 ساعتو زحمت وروسته به د دې تیږو شکل مربع ته ورته جوړه و. چیلنج نمبر 4،
دا خاص رقم تیګه چې اوس وخت کې ورته لایم سٹون وایي. د تیګو د پرې کولو کار د ساختمانی کار څخه 1.5 کیلومتره په ټورا ښار کې روان وي. اوس دلته ستونزه د دې ښار څخه ګیزا ته د تیګو وړل وو چې هره تیګه 50 ټنه وله او همداسې 40 تیګې په یو حرم کې ولګېدې. د دومره وزن وړلو لپاره په هغه وخت کې نه کوم حیوان په کار راتلو او نه د هغوی سره کوم ټرکونه ول. په حیرانوونکي توګه دا کار دوی د کاریګرو او کښتیو په مرسته کړی. د ګیزا او ټورا په درمیان کې د سیند څخه ګټه اخیستې او دومره لویې لویې تیګې یې وړلې. د څېړونکو په وینا دا کار دومره اسانه نه و. په کښتیو کې د دومره لویو تیګو وړلو لپاره هم تر 1500 پورې مزدوران په کار راتلل. چیلنج نمبر 15، د متخصصینو ټیم چا چې د ګیزا هرمونو په ساختماني کار څېړنې کولې هغوی ته د ډیرو سوالونو ځوابونه پیدا سوي وو. خو یو سوال دوی هر وخت ځورول، لایمسټون پرې کړل شول، یوړل شول، ولګول شول او د یو بل د پاسه کې خودل هم شول. ستونزه دا وه چې دومره پورته ځای ته تیږې څنګه یوړل شوې. د ځینو څېړونکو په وینا د تیږو پورته کولو لپاره د اول نه پلان نیول شوی و. یا خو به دوی د سپایرل ټریک په واسطه پورته تللي او یا به د زیګ زیګ په طریقه پورته تللي. چیلنج نمبر 6، خبره صرف د لکونو مزدورانو د چینی او سټکو په واسطه د تیږو ماتول او د دومره لویو تیږو د وړلو نه وه. د دې حرم دننه ځایونه، د هغې دننه د تلو لار او ډیر واړه واړه سوري هم پکې جوړ کړي وو. نور هر څه سم وو، خو یو شي څېړونکي ډیر حیرانه کړل. هغه دا و چې د حرم دننه چې کومې تیږې استعمال شوې وې هغه لایمسټون نه و، بلکې هغه ګرینایټ وو. ګرینایټ هغه تیږه ده چې د الماسو وروسته د نړۍ تر ټولو کلکه تیږه دا بلل کیږي. اوس وخت کې هم ګرینایټ د لویو ماشینونو په واسطه پرې کیږي. ډیرو خلکو دا ولیدل، خو یو هم پرې پوه نه شو چې 4500 کاله مخکې دوی ګرینایټ څنګه مات کړی. خو بیا د ډیرو کلونو وروسته دا پوښتنه هم حل شوه. مصریانو د ګرینایټ تیګه د داسې هرې په واسطه ماته او پاکه کړې ده چې د هغې غاښونه هم نه ول. د دې هرې په دواړو غلخونو باندې به وزن واچول شو او په ګرینایټ باندې به وهل کېده او په منځ کې به یې لږه لږه شګه هم اچول کېده او د دې ماتولو باندې به 4 میاشتې وخت نیول کېده. اخیر د دې حرم د جوړولو مقصد څه وو؟ د دې حرم د جوړولو په وخت کې څومره مزدورانو کار کوو او د تیږې د تختې د سوري کولو وروسته داسې کومه منظره وکتل شوه چې 4500 کلو راهیسې چا نه ولیدلې؟ په دې هر څه به پوه شئ د دې ویډیو په راتلونکې برخه کې.